Dominirata dunya khurana patida. Bang. Manen dai shairi ta yar dai shairi ka na. Chizo manen kahar shairi ta. O tofan shairi ta khaim chizo singa shairi kom nan. Bachkol se. Aogi. Ta nin bakli ki khalko ta wili re. Ha? Che kahar se khob. Azul shairi kai. Kachkol ka na. Ta nan da singala ne ki kachkol se. Ta zama de ra bizati kare da. Nan bazata da khaim chizo ma shairi singa da. نن بابت میدان لگی پ میدان دا گز ودا میدان پوشوری کچکول سے تھا زمان انڈی ربی سچ چل دے سچ گیم شروع کڑی دی زلزلے سے ہاں جس زمان ڈی ربی سے تکڑے اب محلے کے اب ٹول کلی کے شرمولیم ہاں چ قہر سے غلط شاعری کی دا نتے فما تو گورا علی سے زبنن کچکول سے تہ خیم چپ شاعری خلق سنگ ہوئی بت وے پ میدان لگی یو دے کس شروع کڑے ہو وقت دا سی پک سینے شاعر نہ سی او تا سی داری سے پاسو دغه داری سے وسلی تو خبره کوا توفان توفان زما یو خبره وره تو خپل خبره خړې روکی په دمنګ شاعرانو ګستاخی مکوا دا تو پښتو شعر زما بیزتی شوی زما بیزتی ستاده لاسا ما ما ویل تا غلط سره پټکی او اندورې په یوه دی خور چې غلط کار کو چې کو نمزان سره چترې روړې وي دا خو تخو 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 دا خبره پری چین دا کو چین غته هغه ته کی ته زما یو خبره وره خپل زو زما تاسو یو خبره وره کچکول سے تاسو ور خپل خبرو کی ته بیا خپل خبرو کو ما یو خبره ما بیزتی شوی را ما یو خبره اه وای جی یاره طوفانی شاعر سے جی جی تدار وخت دار بخ بوتي بوتي مکوا زکا چستا ټول مونته چتره اوس کمی ده پېشي زکا چتره راغشت ولته مقابله کړو وا څه څه چن کوای دا که شاعرم خو پزان تاسو ټول دوی چین ده کوم څه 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 چیلنج چیلنج ده در کوم هغه ته ورته ته مو چتا دا هغه کې وکیل او خستا مونته کې جواب مو ورته وایو کومه جواب مونته کې جواب اه وا ګول لا سیم دوم دري او دوم دو هغه یو جواب پریزن وایي جواب تر نه لګي کنه او تا اون چیز داری داری دیو اندو دی کار کما دیو اندو پتی پتی کارم را کرا وا زما زما پتی او تو شرطی نه دی جی جی زما اوس شملیم بیا ډیر خو شملی برابر نه سکی شملی وند دل دل کما ما ته دو نو کټ خوای کنه چا ته تقریبا سلیخ کنه پې کی دیو ته دیو ته فلو پې سلیخ کی سلیخ کنه کنه او یو یو کنده اتنه اتنه کټ کنه دی دا چا کوي اتنه اتنه ا دې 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 باران شو ا دې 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 شي ما پزادی ما پزادی ا دې دې دو دې بڑا کی کوا بونا خولی دا موږ یې خپل کچانې پکړې را صبر وکړئ ما زه د خپل شاعرانو ډېر غم ده خپل صبر ا دوات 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 وردا د دې خبرې ګورې هرڅه مونږه خو که چا مو د ضروري ده کنه دره دا صرف مې ودته شندلې ده ته یې ګورې دا لا که هرڅه تاسو ته خېږي زنه کوم که څه زار ته توفانې شي مو وی چې وی ګورې دا لې سیب شیر خپل وایا بکواس نه منم سر پر دوه سر دا لې سیب څنګه څنګه وځو اخلم نه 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 کچ کول نه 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 مو مو پدې کې بلان چی نه کې خان نه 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 داړې سیب وي داړې سیب داړې ګیر ګیر ګستا خو کا داړې سیب په داړې نه کنا داړې نه کنا چپ شي چپ شي پدې سره ته ته خو ګورې ها دا شي شي دې چپ شي چپ شي وري وري دې خطر تک شي دا ورته کا وګي ها داړې سیب زر زر وای ها دا اسمان ستوري می گواجی اسمان ستوري دي گوادي د سيزي ستوري مي گوادي اسمان ستوري مي گوادي نه گوادي اسمان ستوري مي گوادي بيګان استا دغه ما بيګان استا دغه ما ډير جن نه نه علي سيب وا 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 تا خو خپل لټونه کار نه کوي دا اسمان ستوري په دې پتا د خپل کور لټونه کتلې وي تاسو یې کا ما وې چې تاسو خو جن نه یې ها کنه دا علي سيب څه ما ته ځان ځو کا دې تر جوړ ها دا خبره کې نه کوه چې شتري دا کی دي کی دي یا دا علي سيب سره لټونه کار نه کوي او دا کی دي شي دا یو کا دې چې مې وای مونږ دا کنه
چې دې نه پرسته دا کچکول صاحب وایي داسې یو ګیره شته دی کنه ګیره ده ګیره نه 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 او ولې نو سار مې پنځه وخته په یو ځای مونږ کړی څنګه مې وداس نو خوړ خوړې دا تماشا را ته وښی تاسو نو لنجې پرې ګیل تا کې ټول جوړې مې بودی دا ستا خاطر وګین په ایمان اوس مې په دلا داړې داړې چې ما نمبر د زمانه په تاسو مې بودی دا چې دا مې په یو ټایم کړې ما په یو ټایم کړو بیا را سره ټایم خو صحیح ده زبردست نه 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 دا صاحب صاحب د شاعرانو ګستاخی مګو طوفان سی بوي طوفان سی بو قسم بخوري کې نو وخت نیم دلته ښه زبداړه سی به تاسو غوړې ولا کو دا لره نه نو بل ګورځو ما نه ما ما ته ته تاسو کوی خبره فریده کې پروموشا شاعر ما ما پیسې له توګه د فرمان کس کا سی شاګرد پاتې شي نه دته فرمان کس کا سی دغه شاګرد پاتې شي توګه توګه چا داړه سی په خاطر وانه لمبر ولا او وي وي خاله کې خاله داړه سی بس خو بچي صحیح ده داړه سی بو او دا خر د سره نه میرا ټوب کو سچینه دا خر د سره د سچینه دا خر دا خر دا خر د سره می را ټوب کو ما وې کدیو کنه ما وې کدیو چټی په لاره سره میرا ټوب کو سره دا خر دا خر دا سره ته ګوره زمون ګستاخی کی کنه نه نه خیر خیر دا سره دا سره دا بیا دا خر د سره میرا ټوب کو او بیا ما بل کو بوجه دا او ته دې نو پکا هر میرا ټوب کو نو څوک زو چرته ختم زو غرته ختم ما کی غوړی ما کی ما کی غوړی نه نه څه ما کی غوړی ما کی غوړی داړ شپ ما کی غوړی بس دا شیر دی واپس واخلی یاره ما کی غوړی نه او دغه څه وایي نو لم پلی دی داړ شپ سکور نه وچ راغلم ستا په دې ټول په دې دغه باندې ټول لون شو ما او یو غوړی د خلین اړیر څه بین دی داړ شپ دا دا بس خې انسان کې مجبور دی داړ شپ لګل رښه لګل دا څه لګو په نو جما اوس اوس چا نمبر دی دښت تا نمبر دی چا فیو شو دا تا او پای شو پټ دی ارشاد شم داړ شپ او پټ دی ارشاد ما لمور راګه شپکشلی روبه څنګه شپکشلی څنګه شپکشلی او ورګه ما لمور راګه شپکشلی روبه اها ویل لس پیټو روبو ټماټر روډ ټوله پیسې خلاص ما جز سوکا الله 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 دا وګوره دا اے دا ټوله خلاص شي شپکشلی روبه ولا ورګه دی خو شته پاتې کیږي ها دا تقریبا چې جوړیږي ته اته شری جوړیږي او دې ته دا تقریبا ته وښري پاتې کیږي څنګه وښري کڅنګا هغه کومې کومه بالکل دغه پیسې څنګه کوم دوی خیر ده خیر دا چې څه کنه دا یو پات فورا موږ نه چې پات کنه دا ویګن چې ما غل کوم روګه شی جوړ کړی پټو کې په داړ شی بزر بل شی وای دا بل شی نه وای بالکل نه وای نه وای بالکل نه وای کپڑا مخړې جوړ وای بالکل می د پر کو صابون به وای او دې دې داړ شی بیا ولو ولو ظالم هور دی روان دی نو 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 خوبل نه خو وای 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 زلزلې سه د سنگه د پرماس کس کر شیر نه وي ګنا دی ګنا ته چې ګنا زلزلې سه په پسند زل کلرا وسه ته خدا شیر له خور کنه نو سنگه وره پر دې شیر نه زلزلې سه دې کی ما نو نو دزل ویلې خو دې دزل ویلې دا دا ټیکنیک ګور ټیکنیک زلزلې سه تا خو په دغه راوسه زړه دغه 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 خپل نشي یار دبره یې شرط ته شرط ظالمي مور دی رواني نو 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 خوبل نه خو کو بیا لا او پدې شو کته زره ټوپې وته و پرې چې دا زره ټوپې دې څه ده کنه یار بس ټوپې ګره چې دې چا کو نه بخل کوله خدای دې چا و دې بیا او پدې شنو جوارو کې خناج هم خدای دې استاد افار نه هم کوله کراش کنه ظالمي او نو وا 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 زلزلې کوم شعر و نو دا څه چا کو نه و ما ته څه پته اوس پمنله دا تندې کو کوم بس زلزلې پری دې دا خیر دې خپل مول مو دې را لا خپل دې زلزلې بس خان دې کېږي خیر دې زلزلې بس یو یو شي باندې څه پرې پرې ما ته نه دی پنا نه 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 داړ شي پښتم نو پرې یو یو زلزلې زلزلې سي برشاد شي اتا ګره بیا د ګستاخ یو ګره سم نو مخله طوفاني سي بوای طوفاني سي نه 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 زلزلې سي په تو شیر وای کدا چې ګر وای د دې پښې ماره ګره زلزلې چې په دې نیم سر وای یو سورا نیم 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 بری پوره سر کو بس داړ شي په تخلي شپه زلزلې خپل شیر ډالې زلزلې سي برشاد
دا سیرا تا گوری لکه نچی را تا گوری چه سلی ویلو؟ شیر تا نه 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 داسی را تغوری لکن نیچی را تغوری آدو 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 داسی را تغوری لکن نیچی را تغوری کبول کا کبول کا او نیخ می پپڑ پوسو لکا گا چی را تغوری نا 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 ستا والا خوڑیر شودو کیو وتا مارا را پاس دا سہل لے بچے پپڑ پوس پڑ پوس می دلو وشتو دلتے حوالہ کان دی اولی راسا دلتے چی دوتی داڑ سے تا خو یار و تختی یار داڑ سے پپڑ پوس مو وشتو او تختی داگی نو تختی وڑا تا ہتیا داس استعمال کو کنا داڑ سے داڑ سے تلا گھٹی معمولی شان ستا بوساڑاڑی راٹھا وا داڑ بیا ستا پکی ہوتا نہ مکی ہو نا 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 داڑ سے ستا وڑا ڈو شوٹ کی خوش داڑ جونیم کر درم میں او کنا داڑ سے بسرا چ موتا داڑ سے بڑا سپرے کے داڑ سے کو پلا رہا کرے پنگ منگ نہ کی کرے کھڑا ہے اگر کچکول سے نہ سادہ من پاس جو پتے رکھے بدا بزرو سو کو تو ورو سے بس پرے